السلام علیکم ډیر سټوډنټ. نن ورځ د میشتو سي کلاس ته د روشنی دور د وسیل روشنی متعلق وسیل روشنی چونکه د روشنی دور یو ښه شعریت شوی دی چې په حلنامه کې ذکر راغلی دی د میرزا خان انصاری او دولت لوانی او محمد مخلص او اردنی خویشکی په څنګ کې د وسیل روشنی ذکر هم راغلی دی. نو نن به مونږ وغواړو چې د ده په اړه باندې هم معلومات راغونډ کړو. وسیل روشانی د ده زمانه 1515 هجري پورې یقیني ده چونکې د ده د ژوند حالات په تیارو کې دي د نورو ترڅنګ. خو دومره پورې ده چې د دبستان مذاهب کتاب چې کله په 1655 عیسوي کې د مغولو په دور کې لیکل شوی دی دا کتاب، او په دې کې د جنوبي ایشیا ټول مذهبونه او فرقې دا یې متعلق معلومات په دې کتاب کې راغلي دي. د دې کتاب لیکوال وایي چې ماته د روشنی فرقې د روشنی مسلک په اړه معلومات وسیل روشنی راکړي دي. اوس دا خبره یقیني ده چې د 1655 یا په هجري سن کې که موږ وګورو، هجري سن کې دا زموږ سره 1055 هجري او 1062 هجري دې زمانه کې دا کتاب لیکل شوی دی، او دا خبره یقیني ده چې وسیل روشنی په دې دور کې ژوندی و. او بیا دا اټکل هم کېږي د اندازه چې د دې به تر 1015 هجري پورې یقیني چې ژوندی وي. نور معلومات د ده نه کېږي چې دوی د کومې سیمې سره تعلق لرلو او په قبیله څوک و. او دا ده چې پښتون و او د پیر روښان ملګری و، او د وروستو شاعرانو کې د ده ذکر راځي. یاسې خو د روشني دور شاعران ډېر زیات دي، خو د ده موږ صرف هغه ذکر کوو چې په څه ناڅه حوالې سره مشهور دي. اوس راځو د ده شاعرۍ ته. د وسیل روشنی په شاعرۍ کې هغه روایات چې د ده نه پخوا روشني شاعرانو کې وو هغه پکې راغلي دي، لکه اردني او میرزا خان انصاری یا دولت، چاہے کې د دوی په شاعرۍ کې څو ادبي روایات د دوی دغه دي چې د پیر روښان فلسفیانه نظریات یې په شعر کې بیان کړي دي، او د تصوف د مذهب خبرې په پښتو ژبه بیان کړي دي. دا رقم وسیل روشنی هم هغه روایات ژوندي ساتلي دي، جاري یې ساتلي دي کوم د ده نه مخکې وو. په دې ادبي روایاتو کې ښکاره اړخونه زموږ سره وحدت الوجود دی، وحدت الوجود چې د تصوف والا پې ښه پوهېږي، روشني نظریات دي او عقاید دي. دې نه علاوه د ده په شاعرۍ کې بله نکته فلسفیانه مشګفي او د ګمان تردد. فلسفیانه مشګفۍ نه مراد دلته دا دی چې مشګافي خو تاسو به پیژنئ، مشګافي مطلب دا نیډل، په نیډل کې هغه مزې خکل هغې ته مشګافي وایي. نو په شعر کې داسې خیال بیانول چې هغه نزک وي نو دې ته مشګافي ویل شي. اوس په تصوف کې هغه فلسفیانه خبرې چې صوفیان پې ښه پوهېږي، عام سړی په دې باندې نشي پوهېدی، نو هغه د ده په شاعرۍ کې بیان شوی دي. لکه د ګمان تردد چې کوم دی، ګمان تردد د ګمان د څه متعلق دی، په دې باندې هم د تصوف والا ښه پوهېدی شي، او دا ګمان د خدای او رسول متعلق هم دی، د پیر متعلق هم کېدی شي. نو د ګمان تردد یعنی دوی چې څه هم وایي په هغې کې ګمان کول نه دي پکار. وسیل روشنی یا روشني دور شاعران چې څه هم وایي په هغې کې د ګمان تردد نه دی پکار. دوی په خپلو شعرونو کې دا تبلیغ کړی دی. د حسن و عشق خبرې هم شته او رومانیت هم شته دی پکې. د میرزا خان انصاري په شانتې د جدید نوې شانتې شاعر دی پکې، او چې کومې شاعرانه خوبۍ په میرزا خان انصاري کې دي هغه په وسیل روشنی کې هم راغلي دي. دیوان چې کوم دی په 1986 عیسوي یا 1465 هجرۍ کې زلمی هیوادمل
د کابل پښتو ټولنې لخوا چاپ کړی دی او نن سبا چاپ کې شته دی. د کلام نمونې دلته مونږ د یو څو شعرونه خوښ کړي دي. هسې خو ډیره خبره ده چې په وسیل روشني باندې خبرې کوو د په فن او فکر باندې. بس یو څو شعرونه به مونږ راواخلو چې تر امتحان پورې کم سے کم زمونږ ذهن کې پاتې شي. د کلام نمونې دلته اوس وګوره. د وحدت الوجود بیان په دې ټکو کې کوي. یوازې تل دی چې تل به اوسي، وسیل ګواهي لري چې یو یکتا دی. یوازې تل دی چې تل به اوسي. الله تعالی ښایي، الله پاک ښایي چې یو ځای یوازې دی، یعنی اکلوته دی او تل به اوسي. او وسیل دا ګواهي لري چې دی به یو یکتا وي. دا د وحدت الوجود فلسفې خبرې دي. نو په دې کې مخکې مونږ تاسو نشو تللی، دی باندې صوفیان ښه پوهېږي. ښه په دې بل شعر کې وګوره. د ګمان تردد متعلق وایي چې لکه لمر د نیمې ورځ په مقام راغی، په یقین کې د ګمان سیا مشکله. لکه لمر په نیمه ورځ د مقام راغی. په نیمه ورځ چې لمر راشي غرمه وي او لمر ښکاره وي، واضح وي، د لمر په وجود کې هیڅ شک نه وي. دا رقم دوی وایي چې په یقین کې د ګمان سیا مشکله. دوی وایي چې اوس د خدای متعلق، د رسول متعلق په یقین کې د ګمان سیا مشکله ده. دا رقم سوړ دیدن د محبت په کتار نه دی، د سپوږمۍ په رڼا نه پخېږي اوم. اوس د دې شعر فنکارۍ ته که مونږ ګورو، سوړ دیدن د محبت په کتار نه دی، د سپوږمۍ په رڼا نه پخېږي اوم. د سپوږمۍ په رڼا باندې پخه غوښه او اومه غوښه نه پخېږي که نه، یا بل چې څه هم وي اومه چې وي هغه نه پرې پخېږي. نو دلته دا تشبیهات ګوره چې دا دوی د شاعرۍ فنکارانه شاعرۍ اندازه ترې کېږي. اوس به راشو د شاعرانو په نظر کې د وسیل روشني مقام یا شاعرانه مقام. د روشني دور پسې چې کوم شاعران راغلي، خوشحال خان خټک دی، اشرف خان اجري، کاظم خان شیدا، نو دوی هم د وسیل روشني شعرونه لوستلی دي. د ده شاعري لوستلې ده او چا ستایلې ده، چا تنقید پرې کړی دی. خو دا شاعران خوشحال، هجري او شیدا په دې مجبور شوي دي چې د وسیل ذکر وکړي، ولې چې دی د لویې پایې شاعر و. خوشحال بابا وایي چې د موږه په حساب دی، هیڅ مې نه دی وسیل هیر. خوشحال بابا دا اعتراف کوي چې زما د مقابلې شاعر دی، زما د لیول، زما د کچ شاعر دی، هیڅ مې نه دی وسیل هیر. نو هغه زمانه نه دی هیر، هغه زه نشم هیرولی. دا رقم اشرف خان هجري وایي چې د وسیل له شعره څه ووایم وچاته، چې زما په مخ یې پورې د حال درد دی. او کاظم خان شیدا وایي چې یو میرزا دولت وسیل هم ښه کلام لري، حاصل هم. یعنی دا شاعران میرزا خان انصاري، دولت لونی او وسیل روشني ښه کلام لري او ښه حاصله په فني لحاظ سره او فکري لحاظ سره دوی ښه شاعران وو. دا ورته دې ته ما د وسیل روشني په اړه سرسرن خبرې. د دې نه پس به علي محمد مخلص ته راځو. ډیر سټوډنټ فرینډز، که تاسو څه نظر لرئ، څه مشوره راکوئ، نو کامنټ سیکشن کې مهرباني وکړئ خپل نظر سره شریک کړئ. مننه.